السلام علیکم ویلکم ټو میټالیکس نن زموږ د فارکس ټریډینګ بګنر ټو ایڈوانس لیول کورس سیکنډ کلاس دی پریویس کلاس کې موږ د کورس آوټلاین باره کې خبره کړې و چې د کورس کې به تاسو ته کوم کوم سیزونه ټیچ کیږي ټوډے زموږ ټاپک دی واټ از فارکس ټریډینګ نو دین دا امپورټنت ته لومړی چې تاسو ټریډینګ وپیژنئ ټریډینګ بیسیکلی بایینګ اینڈ سیلینګ دی تاسو چې په آنلاین مارکیټ کې یا په آفلاین مارکیټ کې buying and selling کوي نو بیسیکلی تاسو ټریډینګ کوي بیا فارکس بیسیکلی دو ورډز کمبینیشن دی فورن ایکسچینج نو بیسیکلی دی کې موږ سره فورن کرنسی ایکسچینج کیږي چې مثال د یو ملک کرنسی په بل ملک کرنسی سره موږ څنګه ټریډ کوو د په بهاب باندې موږ ته پروفیټ اند لوس کیږي نو بیسیکلی فارکس ټریډینګ موږ د فورن کرنسی یو بل سره ایکسچینج کوو یو بل سره ټریډ کوو او ای کې موږ ته پروفیټ کیږي دا موږ سره فارکس ټریډینګ دی اوس د فارکس ټریډینګ ډیلی والیوم څونه دی 7 to 8 trillion ډالر موږ سره د فارکس ټریډینګ ډیلی والیوم دی مطلب دی چې ډیلی دونه بایینګ اینڈ سیلینګ کیږي نیکسٹ بیا موږ سره د فارکس ورث څونه دی د 2024 د سروې مطابق موږ سره د فارکس ورث 2.5 کوډریلیون ډالر مطلب 2508 ټریلیون ډالر موږ سره د فارکس مارکیټ ټوټل ورث دی دونه دی مارکیټ کیپټلایزیشن دی او پر ډے ټرانزیکشن موږ سره 7 to 8 ټریلیون ډالر اپروکسیمیټلی دونه ټریډینګ کیږي مطلب سو سیلینګ کوي یو کرنسیز کموډیټیز انډیکسز دا سیل کوي یا دا بای کوي نو دا د فارکس ورث او د ټولي دنیا ټول نغټ فاینانشل مارکیټ موږ سره فارکس مارکیټ دی کرپټو مارکیټ موږ سره ورث دی تقریبا 2 ټریلیون ډالر او فارکس مارکیټ موږ سره 2500 ټریلیون ډالر دی نو ټولي دنیا د ټول نغټ مارکیټ موږ سره فارکس مارکیټ دی اوس موږ خبره کوو چې فارکس مارکیټ کې څه ټریډ کیږي فارکس مارکیټ کې موږ سره درې سیزونه ټریډ کیږي کرنسیز کموډیټیز انډیکسز کرنسیز بیا درې ټایپس دي میجر کرنسیز دي ماینر کرنسیز دي ایگزوټیک کرنسیز دي دا درې قسمه کرنسیز موږ سره ټریډ کیږي په فارکس مارکیټ کې لومړی موږ سره میجر کرنسیز دي میجر کرنسی هغه کرنسیز دي چې هغه د غټو ملکونو سونه چې د میجر کنټریز دي ټیر 1 کنټریز دي نو د دې کرنسیز چې کوم دي هغه له میجر کرنسی وایو مین چې کوم کې یو اس ډي شامل نه دي ته موږ میجر کرنسیز وایو یورو یو اس ډي شو پاوند یو اس ډي شو یو اس ډي سی ایچ اف شو یو اس ډي جی پی واي یو اس ډي کیډ ای یو ډي یو اس ډي او نیوزیلند ډالر یو اس ډي دا چې موږ سره کمپیرز دي نو دا موږ سره میجر پیر دی دنیا 70% ټریډ دی پیرز کې کیږي موږ سره نیکسٹ بیا موږ سره ماینر کرنسیز دی ماینر کرنسی هغه کرنسیز دي چې کوم کې یو اس ډي انکلود نه یو اس ډي پکې شامل نه نو دې ته موږ ماینر کرنسیز وایو او نور چې کوم موږ سره میجر پیرز دي دا پکې شامل دي لکه یورو پاوند شو موږ سره پاوند جی پی واي شو پاوند سی ایچ اف شو او ای یو ډي کیټ شو دا شان دا چې موږ سره کوم پیرز دي نو دا موږ سره ماینر پیرز دي نیکسٹ بیا موږ سره ایگزوټیک پیرز دي ایگزوټیک کرنسی پیرز هغه کرنسی پیر چې پای کې یو اس ډي خو انکلود ده خو د نور چې ایمرجنګ کوم مارکیټس دي هغه مو سره انکلود دي لکه د سنگاپور ډالر شو موږ سره دین علاوه د هانګ کانګ کرنسی شو موږ سره د میکسیکن کرنسی شو یا انډین کرنسی شو داسې قسمه ملکونو چې کوم اوس ډیولپ کیږي هغه ملکونو کرنسی موږ ټریډ کوو د ته موږ د ایمرجنګ مارکیټ کرنسیز وایو او د ته ایگزوټیک کرنسیز وایو دینه بعد موږ سره کموډیټیز ټریډ کیږي کموډیټیز بیسیکلی ګولډ شو سلور شو پلاټینیم شو پینټیم شو دي سيزونو ته موږ میټلز یا کموډیټیز وایو دا فارکس کې ټریډ کیږي یو اس آیل شو یو کې آیل شو نیکسٹ بیا موږ سره انډیکسز دي انډیکسز کې ډي ایکس واي انډیکس دی یو اس 30 انډیکس دی یو اس 100 انډیکس دی او دین علاوه یو کې 100 انډیکس دی او د نور ملکونو استرالیا انډیکس شو یا د جاپان انډیکس شو دا ټول انډیکسز موږ سره په فارکس کې ټریډ کیږي نو بیسیکلی موږ سره ټریډبل آیټم فارکس مارکیټ کې کم دي فرست موږ سره کرنسیز دي کموډیټیز دي او انډیکسز دا درې سيزونه موږ سره فارکس مارکیټ کې ټریډ کیږي دا ټریډبل آیټمز دي دین علاوه که تاسو ته فارکس ټریډینګ ریلیټډ څه کوېسچن وي تاسو په دې واتس اپ نمبر باندې موږ سره رابطه کولی شئ نیکسٹ تاسو ته په ډسکرپشن کې د فارکس کمیونټي لینک هم ملو شي ام تاسو جوائن کولی شئ او دین علاوه د پلی لیست لینک په ملو شي نو تاسو پورا پلی لیست الته نه هم کتی شئ